لاسونه دی لالا په وینو باندې سره زمونږ لاسونه دی لالا بل شوي په وطن باندې ورونه دی لالا په امن پسې سترګې مې ړندې شوې امن نشته په امن پسې سترګې مې ړندې شوې امن نشته ډک شوي شهیدانو نه قبرونه دی لالا مننه په امن پسې سترګې مې ړندې شوې امن نشته ډک شوي شهیدانو نه قبرونه دی لالا وسلې دي او بامونه دي درازارې دې جوړ کړی وسلې دي او بامونه دي درازارې دې جوړ کړی په مونږه خو راغلي قیامتونه دي لالا مننه او زما شهزاده تل د زړه خبره نه مني زما شهزاده تل د زړه خبره نه مني نن کړي مې لالا ته ډېر سوالونه دي لالا دا نظم دی چې شهید روح ته ډالۍ وي حالات لږ وګوره انسان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه حالات لږ وګوره انسان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه پلار یې ویل خپلې بچی له مې پیزار کړی دی مور یې ویل خپلې بچی له مې سینګار کړی دی یو مسافر روري سلګو سلګو کې داسې وویل خوراکۍ ما دې د لیدو ډېر انتظار کړی دی یا زما زړه یا زما ځان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه مننه د دې عکسونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي ټول ارمانونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي د دې پیزار د دې جامې د دې څادر و بنګړي ټول سامانونه به راټول کړي بیا به ورته ژاړي په غم کې شریک شه ورور جان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه په دې وطن کې بیا نور څومره ظلمونه کیږي په دې شاکر صاحب په دې وطن کې بیا نور څومره ظلمونه کیږي اوس مې د کام په فرشتو هم گزارونه کیږي خو بیا هم د انسانانو د تخلیق خالقه د انسانانو په مرګونو اخترونه کیږي د هر څه وینې حکمرانه سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه مننه د هر څه وینې حکمران سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمان سترګې مه پټوه دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي د خپل قاتل نه د خپل ځان تپوس کول پکار دي مننه دغه مو وخت پښتانو یو ځای کېدل پکار دي د خپل قاتل نه د خپل ځان تپوس کول پکار دي شهزاده جار باندې ناری ووهه شور جوړ کا چې قاتلان د فرشتې ښکاره وجل پکار دي مننه ویښ شه بیدار شه پښتونه ځوان سترګې مه پټوه ای د نن دور مسلمانه سترګې مه پټوه ډېره مننه